والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين وبعد. زموږ وروستي نن د دې کال اخرنی مجلس دی او د دې څه مخکې مجلس موږ د علمای دیوبند مسیر د هغوی چې موږ به راتلونکي څوک وو هغه خبره کړې وه. په هغه کې یوه خبره زما څه پاته ده. زموږ په ملګرو کې خاص کر په دا د چمن په ایریا کې زموږ په ملګرو کې خو نه بهرحال په عامه علمي ایریا کې دلته د جمعیت اسلامي و پلان د دې سره خلک غورځي د هغوی کومک کوي. نو دا که په سر کې هر رقم ده که په پای کې هر رقم ده، خو د اهل دیوبند په مقابل کې ده. نو کوم خلک چې په دا کې دا زموږ پر منهج نه دي. زما خبره مې واورېده په غور په چمن کې یا په بل ځای کې یا په بل ځای کې دا رقم چې په دا نور دا پی ټي آی دا پښتونخوا و پلانۍ دا خو بیخي دا خو د دیوبندیت نوم لا نه اخلي چې په علماو کې هم د دیوبند د علماو څخه خلاف او کومو لارو ځي هغه زموږ پر منهج نه دي. دا خبره ختمه شوه. د پرون خبرې سره تعلق. بله خبره د کتابو ده چې ما ته دا ویلي چې کتابونه څه کتابونه دا چې حتما وګورئ. روضة العقلاء که پیدا سو، روضة العقلاء د ابن حبان رحمه الله لیکیه. چا څوک یې لیکي؟ روضة العقلاء د علامه ابو حاتم ابن حبان البستي رحمه الله. روضة العقلاء دې کې تاسو د عقل فضیلت پر عقل باندې ښایسته تحقیق یو عقلمند سړی پوهې خبرې ته در زده کېږي. روضة العقلاء. دویم کتاب ادب الدنیا والدین د ماوردي رحمه الله، ډېر بهترین کتاب. ادب الدنیا والدین د ماوردي رحمه الله. دا کتابونه هم اسان دي او د روضة العقلاء خو بیا دا دی چې هغه په اسانیدو دي. او دریم کتاب ځکه زه لږ درته وایم ستی په وسې التبیان فی آداب حملة القرآن د امام نووي رحمه الله، ډېر بهترین کتاب دی. دا دغسې عام د هر څه څه بغیر دا کتابونه کې باید وګورئ. او دا خو التبیان فی آداب حملة القرآن مو. نو د فنونو په اعتبار سره چې یعنې سړی یو پرمختللی سړی د ضبط د لحاظه د عبارت د لحاظه جوړ سي، نو اولین شی زموږ دپاره نحو ولغت دي. نحوه کې د نحوې شاخونه دي. په نحوه کې اوس ابتدایي طالبان چې لږ ډېر ابتدایي علما چې لږ ډېر هغه د عباراتو سره پوهېږي. نو زما په فکر کې دا راځي چې اول کتاب دی د درسي کتابونو نه بغیر جامع الدروس وګوري. دا ښه کتاب دی، روان کتاب دی. او بیا چې دی لږ ډېر ورسره ولایت چې د عبارات سره ښه پوهېږي نو مغني اللبیب ډېر ښه کتاب دی. معلمي چې دا په کوثري صاحب باندې ردونه کوي د دې سره به همیشه مغني اللبیب ورسره و. یو مخې بس د ځانه سره یې ګرځوي جیبي کتاب دی. دا د نحو د باچهانو کتاب دی مغني اللبیب. مغني اللبیب عن كتب الاعاريب ویل کېږي چې دا سړی په نحو کې د اجتهاد درجه ته رسېدلی. او بل النحو الوفي په عصري کتابونو کې دا د متخصصینو د نحو کتاب دی. دا په نحو کې او د نحو یو بل جانب قرآني جانب دی چې قرآني نحو د سړي الدر المصون في علم الكتاب المكنون د سمین چې سمین ورته وایي د جلالین حاشیې جمل دا اکثره دا کتاب سره اخیستل شوی دی. الدر المصون په نحو کې در دې بهترین کتاب نشته. یو سړي سما مشهور سړی و هغه ما نه اورېدی بحر المحیط یې ښه دی. نه دا د بحر المحیط ډېر زیات دی. دی دا د بحر المحیط د ابو حیان اندلسي شاګرد دی. خو دی په دې وجه پر زیات چې دی د هغه رایه راخي، بیا که د هغه رایه راجع او ترجیح ذکر کوي، بیا که د هغه رایه کمزورې او اعتراضات باندې کوي. د نور خو فقط کار یې دغه پنځه شیان دي: لغات دي، نحو د صرف دي، قراءات، کار یې دغه دی. نو په دې وجه در دې بهترین کتاب د قرآن په دغه کې بیا نشته. او که دا شی د چا یوه سپاره یې وکته زده سو د دې سړي تطبیقي نحو زده خالي دی بیا دی خپل عبارت سیکي. او دویم اللباب فی علوم الکتاب د حنبلي دا ما دا ترکیبي شیان د دې څه اکثر را دغه دی را منقول دی. بحر المحیط او دا هم نحوي طرز منه تر ډېره هغه ښه کوي. او کله کله روح المعاني هم ډېر ناوله ده تحقیقي نحوي وکړي، ډېر ناوله ده. دا ګرد رد کړي. دا تفسیري طرز کې خپل په ځان کې روح المعاني خو په ځان کې یو د باچا حیثیت لري. هغه په تصوف کې یو کتاب بلل کېدلی شي، په تفسیر کې یو کتاب بلل کېدلی شي، او په نحو کې یو کتاب بلل کېدلی شي، په بلاغت کې یو کتاب بلل شي، په رد د فرق و باطلو کې یو کتاب بلل کېدلی شي. د علامه الوسي روح المعاني في تفسير القرآن العظيم والسبع المثاني دا یو خزانه ده د علم د ډېرو اطراف بهرا. او بل د نحوي یو بل شاخ دی دا د الفیه طرف د ابن مالک د الفیه طرف د حاشیة الصبان و شرح ابن عقیل. دا شانم زبردست شیان دي. په نحو کې دغه څه کتابونه باید ستاسو په دغه کې وي. او بل تفاسیرو کې ملګري پوښتنه کوي. په تفاسیرو به انشاءالله العزیز په یوه باندې به انشاءالله که وختونو ساعت راکړي
زه به په یو تفسیر باندې کې تر حال دغه کوم خو هغه تفاسیر چې مطلب ډېر ښه تفاسیر دي ما ته خپل خوند راکوي ما څه کتلي دي لږ شی مې پکې دغه کړی دي څوک ګرده څوک لږ څوک د چای وایسه هغه تفاسیر زه درته ذکر کوم هغو کې بیا هغه په تفاسیرو کې ما ته چې ډېر خوند راکوي یو ما ته خوند راکول یو په نفسي ښه دي دا هم دوې خبرې دي دا باید تیزه لجلک ما ته ښه خوند الوسي راکوي او ښه تفسیر نو دا روحماني شو او ښه تفسیر هغه په تفاسیرو کې دا دی چې ښه تفسیر دې ته وکړي چې تفسیر القرآن بالقرآن د هغه بعد بیا تفسیر القرآن نو زه به ولاړ شم تفسیر القرآن بالقرآن درجه څوم کې اوله د هغه ته ولاړ شم په ټول عالم کې چې زما څونه سر په خلاصېږي د شنقیطي تفسیر ښه تفسیر دی اضواء البیان اضواء البیان د شنقیطي خو ګورئ شنقیطي سلفی دي او په هغه آراو ته باید ورسره خبرې نور په تفسیر بالقرآن کې در دې ښه تفسیر ماته نه دی معلوم د دې بعد که ښه کار کړی نو هغه د ابن تیمیه رحمه الله ډلې چې کوم کارونه کړي دي د هغو کار تقریبا هغه پر هره مسله چې بحث کوي قرآن ډېر ورته مستحضر دی هغو خلکو بهرحال په تفسیر القرآن بالحدیث کې بیا د ابن کثیر ډېر ښه تفسیر دی اگر چې د ابن کثیر تفسیر د ابن ابي حاتم د تفسیر سره د ابن مردویه د تفسیر سره د طبري د تفسیر سره د دغو سره نقل دی خو بهرحال ډېر بهترین تفسیر دی او په دې په څنګ کې د امام سیوطي رحمه الله الدر المنثور هم دغونه بهترین تفسیر دی په تفسیر القرآن بالروايات یا بالحدیث کې او اسې دغسې چې په بلاغت طرز کې دا د ده طرز کې ښه خوند کوي څه ګران یي زما خپل مزاج ته د خلکو مزاجونه دي زما خپل مزاج دا دی ما ته ګران شی ښه خوند راکوي نو په دې سبب باندې خطیب شربیني چې کوم السراج المنیر لیکلی دی دا ډېر بهترین تفسیر دی او ابو سعود شیخ الاسلام ابو سعود دا هغه تفسیر ډېر بهترین تفسیر دی او کشاف د زمخشري دا ډېر زبردست شی دی په بلاغت کې خو کشاف چې ګورې نو بیا التمييز لما أودعه الزمخشري من الاعتزال في تفسير الكتاب العزيز بحتما در سره درې جلدونه کې دي د چې په کومو تورو کې اعتزال ظاهر کړی دی هغه درته ظاهروي او بل د قرآن نور جوانب ګوره د قرآن یو ساینسي یا دا جانب دی نو الجواهر في تفسير القرآن د طمطاوي بهترین شی دی ښه نادر شیان پکې ذکر دي في ظلال القرآن فکري سید قطب دی ډېر زبردست شی دی ډېر ښایسته شیان کوي اگر چې دا طرز داسې یو اخباري رقم مضمون نګار رقم طرز دی او د ربط د آیاتونو د ربط د سورو د ربط د مابین د دې شان لپاره ډېر بهترین شی نظم الدرر في التناسب بين الآية والسور دا بقاعي رحمه الله دا ډېر بهترین شی دی او تفسیر کبیر هم دا او د دې سره پر نورو ډېرو خوبیو باندې مشتمل تفسیر دی په تفسیر کې دغه څه تفاسیر دغه ښه نور خو اوس تفسیر د ابن جریر طبري دی که څوک وایي در چینه پورې په دغه یوه تفسیر پسې دغه وکړي سفر وکړي سفر یې معنا لږ د دنیا پر سطح باندې دا اولنی تفسیر دی او شی په خپل سند نقل کوي داسې یو نور چې په اساني د شی نقل کوي بغوي هم دغه دي او دا رقم ثعلبي هم دغه دي په بعضې شیان په خپلو اساني نقل کوي خو بهرحال دغه څه د تفاسیر وباسو کتب د شوق چې د علم سره د شوق در پیدا کړي كتب عبد الفتاح أبو غدار رحمه الله فديك بهترين كتب دي قيمة الزمان عند العلماء أو صفحات من صبر العلماء على شرائط العلم والتحصيل العلماء والعزاب الرسول المعلم الإسناد من الدين أو ده أغا تعليقات جدبر التعليقات الحافلة الإسناد من الدين باندي دي أو داركم جبر رب وتكميل باندي ده كم تعليقاتي او الاسئله العشره باندې چې د کوم دغه الاجوبه الفاضله عن الاسئله العشره الكامله پر دې باندې چې د کوم تعلیقات د عبد الفتاح ابو غدار رحمه الله کتاب کې خالص ویل دی چې عبد الفتاح ابو غدار رحمه الله یا پر سر لیکلیو کتبه یا لا ورته لیکلیو حققه بس نامه پر دې په وکی مثلا او داسې د امام کوثري رحمه الله کتابونه په سر کې دقت پیدا کړي کتابو سره تعارف پیدا کړي عبد الحلیم نبی رحمه الله کتابونه خاص کر فوائد بهیه دا تراجم على علماء الحنفيه لپاره دا زبردست شیان دي دا د علم سره شوق راولي د علم سره څنګه شوق راولي ګوره دا هغه شی درته وکړي نادره واقعه درته ذکر کړي یا درته وایي چې دا مې کتلي دي دا مې کتلي دي دا مې کتلي نو تاته یو طرز در جوړ چې زه باید څه شي وکړم دا وګورم کار وکړم او بل د موضوعاتو کتابونه خو ماته در ښوولي وو چې دا درې کتابونه حتما وګوري نور که چا پن وایي نو پن دي او پاتې شو په تاریخ کې
تاریخ خو ډېر شاخونه لري در څلوېښت پنځه چونډې ګوره زه د غیر اعلان مختصر ټیک وایم ګوره په دنیا کې بادشاهان تېر شوي دي دا مې تاریخ دي وزیران تېر شوي دي دا مې تاریخ دي قاضیان تېر شوي دي دا مې تاریخ دي فقها تېر شوي دي دا مې تاریخ دي قرا تېر شوي دي دا مې تاریخ دي ملوک وزرا یعنې د مثال په توګه ګوډان داسې کاڼه او دا هر یو موضوع په تاریخ کې سمه دمه په هوښیاران بېعقلان سخیان دا هر موضوع په تاریخ کې علماو سمه په کتابونو نازولې ده زه د هغې ګپه نه کوم چې خالي ما زړون په یاد راغلی دا پراخه موضوع ده چې هغه ړانده خلک چې څه کار یې کړی دا سمه موضوع د کتاب په لیکل شوي قتاده ابن دعامه سدوسي د ړندو نه دي چې یو د مداراتو دي ابو معاویه محمد بن خازم زریر د ړندو نه دي دا معیوبین خلک دا د تاریخ ډېرې څانګې دي زه مختصر راځم محدثین که ته غواړې نو هغه محدثین چې د سره څه بیا د ذهبي در زمانې پورې مطلب دا د ذهبي په کتابونو کې سیر دي او داسې د تاریخ الاسلام دي او داسې بیا په ضعفاو کې د میزان الاعتدال دی تذکرة الحفاظ دی دا د ذهبي ښه شیان دي او بل د خطیب بغدادي تاریخ بغداد دی د در زمانې پورې د ابن عساکر تاریخ دمشق دا محدثین د ابن حجر کتابونه دا د محدثینو دپاره ښه کتابونه دي او فقها نو بیا فقها نه دي دا بیا یو غټه موضوع ده فقها بیا کوم فقها دي د حنفیو فقهاو خپلې طبقات دي دا فواید بهیه الجواهر المغنیه دا د کپوي ده طبقات الصنیه دا د حنفیو د شافعیو فقهاو پر تواریخ ځان ته کتابونه دي حنابلو د ځان ته دي د مالکیو ده شجرة النور زکیه په طبقات مالکیه دا بیا بل موضوع ده چې مطلب سړی ودې ته ورشوه کېږي هغه به پر دا طرز باندې بیا دی پیدا کړي چې سړی فقیه شو نو د کوم مذهب دی نو بیا به د هغه مذهب په دغه کې طبقات الشافعیه الکبرا د سبکي طبقات الشافعیه د نووي دا د هر مذهب خپل فقها او علما جمع کړي دي دا هم د تاریخ یوه بېلګه ده او بل قضاتو باندې د قضاتو علیحده موضوع ده قضات علیحده او د دې سره د تاریخ یوه بله ډېره ښایسته صفحه هغه د قرونو کتابونه دي د قرنو کتابونه د مثال په توګه زین الروضتین دا د شپږمې د اوومې صدۍ او بیا د اتمې صدۍ د درر کامینه دی په دې کې ابن تیمیه او زموږ عراقي زیلعي دغه خلک پکې او نهمه صدۍ الدرر الکامینه چې دا د ابن حجر کتاب دی دې د اتمه صدۍ وړې ده نهمه صدۍ الضوء اللامع سخاوي وړې ده په نهمه صدۍ کې بیا د ابن حجر دی عیني دی دا خلک پکې دي لسمه صدۍ هغه بیا د سیوطي و د سخاوي و د دې ډول الکواکب السائره پر لیکل شوي دي او یولسمه صدۍ خلاصة الآثار في علماء القرن الحادي عشر في أبناء القرن الحادي عشر او دا بیا محبي کتاب پر لیکلی دی دا د ابن عابدین الشامي د مور د خوا څخه لیکل کېږي او بیا په دولسمه صدۍ سیب کو درر مرادي کتاب لیکلی دی دا دواړه حنفیان دي او حلیة البشر پر دیارلسمه صدۍ دي پر څوارلسمه صدۍ باندې زما سره راسره کتاب المبتدأ والخبر في أعيان القرن الرابع عشر خو الأعلام الشرقية في أعلام المئة الرابعة داسي الأعلام الشرقية په نامه دي دا بیا کوثري صاحب یاد کړی دی زه دغه زما په فکر باندې ښه کتاب دی اعلام الشرقیه ګوره د تاریخ دا یو بله صفحه ده چې اوس یو سړی دی دا خو محدثینو کې نه پیدا کېږي په فقهاو کتاب نه پیدا کېږي په پای په زمانو کې نو ته د زمانه معلومه کړه بیا د هغه زمانې کتاب معلوم کړه چې په هغه زمانه بیا هغه تاریخ ته پکې کتلی شي دا هغه کتابونه دي چې ستاسو د دې سره خامخا چې دا چا شوق په هغه مطابق باندې په دې دغه کې تاسو په فکر کې زما په فکر کې ډېر زه خلکو ته مشورې ځکه نه ورکوم چې زه علیحده کار په فکر کې نه کوم خو بیا هم چې ما په خپله یا کتلي ماته ډېر ښایسته معلوم شوي نو ماته خپله ډېر ښه خوند په فکر کې بدایع الصنایع راکوي بدایع الصنایع زما فکر دا دی چې په ټولو مذاهبو کې به دونه بهترین کتاب په فکر کې په داسې یو ښایسته انداز په دونه یو معقول انداز به زه چې هم نه یې لیکل شوی او ما د یو غټ فقیه سره د هغه د مقولم ما سره یاده پرته د کتابان لابد ان یکون قارئهما فقیها بدایع الصنایع الکاساني وتبیین الحقایق للزیلعي نو په دې سبب باندې بیا زیلعي چې کوم تبیین الحقایق دی دا هم زبردسته شی دی خو ګورئ دا زیلعي او د نصبرایه په نامه چې یادېږي تخریج دا زیلعیان چې دي دا ځله دوه دي ځله جلا دي بهرحال دا هغه لږ څه شی و چې په د حدیث په رجالو کې او یا په تفاسیرو کې یا په تواریخو کې دغه شیانو باندې ته پر دغه باندې کار کولی شي پاتې شو په حدیثو کې نو په حدیثو کې خو چې بیا کومې شروع دي هر کتاب په کتب ستو کې د هغه مشهور شعر چې ته یادېږي لکه اوس پر بخاري د عیني شعر پر بخاري د ابن حجر عسقلاني شعر
خو پر بخاري باندې یو ډېره ښایسته اشاره چې هغه خلک نه پېژني او هغه ستا هم نه مکمله لږ لیکل سوې ده هغه فتح الباري نومیږي د ابن رجب حنبلي چې دا بهترینه شی دی خو اگر هغه خوار دا نه ده پرې کړې هغه ډېر بهترین شی دی خو هغه کوم ځای چې لیکل سوی بیا خو نو پر هر د کتب ستو پر کتاب باندې ډېرې زبردست شعر شته د دارالعلوم د دیوبند د علماو هم ډېرې ښایستې شعر پرې شته نو هغه انشاءالله العزیز دا د حدیث و تفسیر و د عام علم و د نحوي د دې لږ څه کتابونه الله پاک جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي زموږ ملګري الحمدلله ثم الحمدلله ډېر شته چې ډېر کتابونه لري الله دې توفیق راکړي چې موږ ګرده ډېر کتابونه او ښه کتابونه هم پیدا کړو هم یې وګورو او هم یې بل ته بیا ورسوو سبحان ربک رب العزة